شورو قوم په نامه د خدای چې بخون کې او مهربانه ده په لومبني صف کې ناس د قامي تحریک د لومبني صف لارښودانو منورینو سترګورو او په دې تالار کې ناس مشرانو او په خصوصي توګه د زنانو چې کوم اکټیویسټ دي رهنمایان دي او دلته کې ناست دي او د دستوری د ښکلا بخلی ده او د پښتون سټوډنټس فیډریشن او د انوایو شازلمو د باچا خان مرکز د منتظم په حیث زه د خپل ټول ټیم د طرف نه د زړه د کومې نه تاسو ټولو ته هرکلی وایم او ستاسو شکریا ادا کوم چې نن تاسو د باچا خان د اونۍ په دې پرانسته کې تاسو شامل شوی. زمونږ ډیر رهنمایان زمونږ د دې تحریک لیډران هغوی د لرې نه سفر کړی دی هغوی ته په خصوصي طور باندې مننه کوم د هغوی چې مونږ سره په دې کې شامل شو او د خپلو مصروفیاتو نه ټیم ویستو او دلته یې د راتلو تکلیف وکړو. تاسو ټولو زه مننه کوم او دا زمونږ نیکبختي ده چې تاسو غونډه کې د دانشورو او د سترګورو سره زمونږ هدف او زمونږ منزل یو دی او په دغې فخر کوو چې زمونږ لاره یو ده زمونږ منزل یو دی زمونږ پړه یو دی او زمونږ مرام یو دی او هغه مرام ته مونږ ستاسو د خودنو او ستاسو په رهنمایۍ کې او تاسو چې کوم د باچا خان او د ولی خان مشال بل ساتلی دی د هغې په رڼا کې مونږ تاسو سره روان یو په دې مزل باندې مونږ فخر کوو. باچا خان مرکز د ټولو پښتنو یو شریک کور دی او دا یو شریک مورچل دی د کوم ځای نه چې د باچا خان بابا د فلسفې وړانګې خوریږي هغه هم دا مرکز دی او زه په دې ویاړ کوم چې مونږ ټول تر خپله وسه په دغه هلو ځلو کې برخمن یو او په دې کې ستاسو اکټیو او درنې مرستې کوم دینو هغه زموږ سره شامل دي. د باچا خان مرکز څنګه چې تاسو ته پته ده چې تاریخي ریښې لري که د تاریخ په اوږدو کې وګورو نو پښتنو کاري تاریکونو مشرانو د دې خپل تاریکونو دپاره مرکزونه جوړ کړي وو. د میرویس بابا یادیږي چې هغه یو پټ مرکز اگر چې د هغه سټریټیجي جدا وه مصالحت د هغه پالیسي وه هغه هم یو پټ مرکز وو او دا نه پس چې کم شعوري کامی تحریکونه شروع شوي نو مرکز یې ساتلی دی لکه د پیر روخان مرکز چې هغه په تیرا کې ساتلی و میرویس نیکه د ګرګین خلاف کوم حکمت عملي پکار وسته نو هغه هم ځان له یو مرکز جوړ کړی و او په دغه سلسله کې بیا چې مونږ ګورو د باچا خان بابا چې کوم تحریک شروع شو نو هغه په سردریاب په یو شل جریبا شاړه ځمکه باندې یو مرکز جوړ کړو چې هلته د یو لاک بې وسلې فوج ته د هغې تربیت یې وکړو او د خدایي خدمتګارانو یو لوی خوځښت یې په دې ځمکه باندې پیل کړو چې د هغې ساری او ثانی په دې دنیا کې نه میلاویږي. کله چې قیوم خان د باچا خان هغه کس په بومونو باندې والوزو نو باچا خان په هغې باندې ډېر زیات خفه و ځای په ځای باندې دا خبره د هغه په لیکلو کې هم راغلې ده او د هغه ارمانو د ارمانونو ځینې ارمانو چې دا مرکز بیا جوړ شي او الله تعالی د هغه وارثانو ته فکري وارثانو ته دا توفیق ورکړو چې په کال 1998 کې هغوی دا مرکز دلته کې جوړ شو او د باچا خان بابا ارمان یو ځنې پوره شو. خو هغه وخت کې باچا خان د دې نړۍ نه سترګې پټې کړې وې زما دا لوی ویاړ دی چې زه هغه وخت هم د دې مرکز د ودانۍ په ټیم کې شامل وم او اوس هم پاټۍ ته ضرورت شو نو ما ته دا بلنه راکړه او دا ویاړ او فخر او افتخار ما ته را په غاړه چې زه دلته راغوښتم او زه دلته کې د دې مرکز د یو منجور په حیثیت باندې دلته ناست یم او کار کوم.
تاسو قتل چې د مرکز مختلف مراحل دی دا یو داسې مرحله ده چې دلته کې مونږه یو نوی ټیم راوسته دی او هغه نوی ټیم د باچا خان په فکر باندې اراسته دی او دا نن چې سکیږي تاسو ګوره تاسو پکې شرکت وکړه ګډون دا ټول د هغه ټیم کارکردګي ده او زه د دې ټول کریډټ هغه ټول ټیم ته ورکوم هغه ټول کار ډلې ته ورکوم چې دلته کې زما سره همکار دي په دې او په هغې کې حیات روغانی سلفاران فطرت بنیرې زاهد بنیرې او داسې ډېر یو پوره زمونږ یو غښتلی ټیم دی چې د یو بل سره بالکل زمونږ کوآرډینیشن شته او دا د هغوی د ذهن یو پیداوارو یو تلوسه وه چې دا ځل د باچا خان بابا دا دیرشم تلین او د ولی خان بابا دا لسم تلین په داسې طریقه باندې ونمانځلی شي چې دا په تاریخ کې یو یادګار پاتې شي او زه په یقین سره دا وایم چې دا لومبنۍ یو ځانګړې موقع ده چې د باچا خان بابا اونۍ یا باچا خان ویک یا د هفته باچا خان هغه چې کوم دی نو دلته کې د هغې په تقریب کې تا شامل دی او دا دې کې مختلف آیټمز دي چې هغه ستاسو مخې ته دلته کې لیکلي شوي دي او تاسو چکر هم ولګو هغې کې به انځریز نندارتون چې په هغې کې زموږ درې سپېڅلي او پیاوړي پینټرانو خپل پینټنګس چې کوم دي نو هغه دلته کې راوړي دي ارباب صاحب حمدالله ارباب صاحب خیشکی صاحب پیر حامد خیشکی صاحب او شہزاد سیال صاحب او روبا چې هغې وروستو بیا د دې متعلق صدقه کوي چې آیا دا پینټنګز به خلکو ته په پیسو باندې ملاویږي او که نه دا به وروستو د دې به اعلان کیږي شان کتاب میلا او زه شکریا ادا کوم د ډسٹ آن بکس چې هغوی موږ سره په دې کې کومک کړی دی او تقریری مقابله به هم دلته کیږي سٹیج یو ډرامه د ایڈورڈس کالج الکانو چې کوم دی نو د هغوی باغی به پیش کوي او د باچا خان د ښوونځو سټالونه چې هغې کې ماشومانو او د هغوی په خپلو لاسونو باندې څیزونه جوړ کړي دي او دستکارۍ سامان دی تاسو ټولو ته زما دا خواست دی چې دغه سټال به خامخا ورځئ او د هلته نه به خامخا څه څیزونه اخلئ چې د باچا خان سکولونو ته ستاسو دا مرستې نیخ نیخ باندې ورسی دغه شان مشاعره به هم کیږي د مشاعرې نه پس باچا خان کوز دی او بیا د موسیقۍ او د اتڼ ملګرو باچا خان په یو داسې وخت کې دې دنیا ته سترګې غړولې وې چې نه صرف د پښتنو په سټونو کې د پیرنګي د غلامۍ جغ پروت و بلکې پښتني ټولنه دا د رواجي سماجي نفسانی نفسیاتي او د ټولنیز رنځونو باندې اخته وه نو هغه لومړي ځل د یو سوشل ریفارمر په حیثیت چې تاسو ته پته ده هغه دې ته بډې ووالي او بیا د یو غښتلي سیاستدان او د یو فریډم فایټر په حیثیت باندې یې په دنیا کې خپل ځان ومنه او د یو څو استثنا بغیر په هغه وخت کې چې د په افغانستان کې محمد زی حکمرانانو واکمنان هغوی د پیرنګي د یرې نه غړپېدل په هغه وخت کې د اشنغر یو سرتور سر ملنګ محمد زی هغوی چې کوم دی نو د پیرنګي خلاف چې په هغه وخت کې سپر پاور د خلاف مبارزه وکړه او په دغه مبارزه پر امن مبارزه باندې هغه ځان لا د څلورو اتلانو د نړیوال اتلانو په هغه قطار کې ځای ومونده په کوم کې مونږه نیلسن منډیلا وینو په کوم کې چې مونږ ګاندي وینو په کوم کې چې مونږه مارټن لوتر کینګ وینو په دې ټولو خبرو باندې دلته کې مشران ناست دي او هغې به خبرې کوي زه ډېر وخت نالم ځکه چې خپل وخت زه هغې ته به خم تاسو ټول راغلي یې چې د هغې نه څه واورئ او هغې ته مونږ راغونډ شوي یو هغې مونږ ته رڼا راکي هغې مونږ ته فکر راکي هغې مونږ ته شعور او آګاهي راکي خو په آخر کې به یو خبره وکړم او هغه دا چې دا زما د دردمند زړه آواز دی چې زمونږ تنی زلمی کل زمونږ نه الینیټ شوی دی د خدای خدمتکارانو په کورنو کې چې کوم درې
او سلورم جنریشن دی نو هغه په هغه لار نه دی روان په کومه لار باندې چې د هغې مشران دی ته فکر پکار دی او دا خلک په پښتني ټولنه کې د 60% نه زیات دي نو دې کې دوه علتونه ماته ښکاري یو دا چې موږ خپله نریټیو چې د باچا خان بابا د فلسفې نریټیو ده موږ هغې ته نه دی رسول موږ په هغې کې ناکامه شوي یو موږ له دا منل پکار دی چې موږ هغه نریټیو نه دی رسولی او بله خبره دا ده چې موږ کاونټر نریټیو ته ودرولې کم پروپیګنډا او کم ګویبلزم چې د پښتون قیادت د پښتون تحریک او د پښتون لیدرشپ خلاف شوی دی نو هغه چې کوم دی نو په هغې کې پکار دی چې موږ کاونټر نریټیو دغه کړی وي په هغې کې زموږ خلک بدزنه کړی شوی دی او زه دا وایم چې دا یو داسې سازش څنګه چې د پښتنو نسل کشي کېږي روانه ده د څلوېښتو کالو نه دغه شان یو هڅه کېږي شعوري هڅه کېږي چې د پښتون لیډرشپ خلک بدزنه شي دا ډسکریډیټ کی او د هغې لپاره د کامپرستو په جامه کې نوم به د پښتونستان لي زه پښتونستان جوړوم د کامپرستو په جامه کې داسې ټولګي جوړ شوي دي یو ټانګه خلک یو ځای دي بله ټانګه خلک بل ځای دي او هغوی له دا وظیفه ورکړې شوې ده چې پښتون لیډرشپ ډسکریډیټ کی تر دې پورې چې خبره باچا خان پورې ورسول باچا خان بابا پورې د هغه د عدم تشدد باندې نیوکې کوي د هغې باندې کوېسچنس راپورته کوي او اوس خو فیسبوک داسې عام دی چې د هر چا ګوتې چې په ذهن کې څه اپلتې راځي هغه د هغه ګوتو سر له راځي باچا خانی چې زمونږ مفکوره ده او باچا خانی چې د باچا خان بابا ټول سیاسي او قامي زیار په ځان کې رانغاړي نو هغه خلکو ته رسول غواړي خاص کر نبی کل ته رسول غواړي په هغې باندې کار پکار دی او اکثر خلک دا تپوس کوي چې تاسو د باچا خانې غږ ورته کړی دی نو دا د دې مطلب څه دی نو د دغې تشریح هم ضرورت دی زه د کرن خان هم ډېره شکریا ادا کوم ما په د یو افغان لیکوال په لیک کې د باچا خانې نوم لیکلی وو خو ده چې د هغې نه کومه ناره جوړه کړه د هغې نه کومه مفکوره جوړه کړه د هغې نه یو نریټیو جوړه کړه او خلکو ته یې ورسوله نو زما خیال د خپل نوم په تاریخ کې رقم کوم د دې په تاریخ کې رقم مونږه حقیقت کې دا قرضداري یو چې دا ټرم باچا خانی دا په داسې شکل کې خلکو ته وټوله او اوس دا چې کوم دی د یو نظام په طور د یو ازم په طور څنګه چې مارکسزم دی د مارکس په نوم باندې لیننزم دی د لینن په نوم باندې کمالزم دی د اتاتور کمال په نوم باندې دغه شان د باچا خان کوم مفکوره او نظریه ده نو هغې ته باچا خانی شي او دغه باچا خانی به خلکو ته رسول غواړي او خاص کر دی نبی کل ته به رسول غواړي چې دا کوم بیلای خلک دی چې دا کورونو کې د نکانو او پلارانو کامی تحریک مرګري وو او دی اوس د بل چا په پروپاګاندا بلس کې هلته زموږ نه دغه شوي دي دا خلک به را دغه کول غواړي ځان سره په دې کاروان کې دې قافله کې به شاملول غواړي زه یو ځل بیا ستاسو وخت نور نالم مشران راغلي دي هغوی به ډېرې خبرې کوي ستاسو به شکریا ادا کوم او د دې پروګرام د دې اونۍ چې کلایمکس دی هغه په 28 تاریخ دی چې دلته په رنګ روډ باندې به په زینتاړه ټاون کې د پارټۍ د طرف نه یو ډېر لویه جلسه کیږي هغه جلسه چې کوم ده نو هغه به هم یو تاریخي جلسه وي ځکه چې زموږ دا اسټیمیټ دی چې په هغې کې به د 100,000 نه زیات کسان انشاءالله موږ راغونډو او د دې کال شروعات به زموږ سیاسي چې کوم پریکټیکل او عملي کار شروعات دی او د زیار شروعات دی هغه به د هغې نه کیږي والسلام ډېره مننه